Welcome back with another topic. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malguru nan ming yo bal topic discuss kau hada musara cellular organization. Cellular organization se matlab the cell yo tanzim matlab chi cell sumra form kida matlab sub form kida the structure this matlab zana ke unicellular di dana multicellular di मतलब the life څنګه ده نو دا شانتي یو سل ارګنایزیشن د سل تنظیم موږ ډیفینیشن شارټ کټ کړی دی لیوینګ ارګانیزم هغه مطلب لیوینګ ارګانیزم نه مراد زنده چیز لیوینګ ارګانیزم سنگل سیل اور مینی سیل ارګانیزم ټو فارم an organism मतलब या the single cell یو سیل many cell ډیر سیلونه که سنگل سیل وي او که ډیر سیلونه وي ا د موږ سره څه فارم کې وي یو ارګانیزم فارم کې دغه موږ ارګانیزم وایو نو په دې کې سنگل سیل هم راولو او ډیر سیلونه راولو نو دا سنگل سیل او ډیر سیلونه یو د ارګانیزم فارم کې مطلب یو ارګانیزم فارم راوړي نو دې ته موږ څه وایو سیل ارګنایزیشن وایو living organism single cell or many cell organism to form an organism is called cell organization मतलब دا شو چې یو سیل وي او که ډیر سیلونه وي که سنگل سیل وي هم موږ ارګانیزم ورته وایو او که ډیر سیلونه وي هم ارګانیزم ورته وایو نو چې د کوم فارم کې ارګانیزم فارم کې شو نو دې ته موږ څه وایو سیلولر ارګنایزیشن وایو نو سیلولر ارګنایزیشن کوم فرست ارګنایزیشن ده هغه موږ سره څه ده یونیسیلولر ارګنایزیشن یونی مطلب د یونی مطلب ون څه مطلب ون سیلولر مطلب سیل یو سیل مطلب organization no the u cell matlab the organism made from a single cell are called unicellular organism هغه organism موږ organism discuss کړو که یو سیل وي او که مطلب که single cell وي او که ډیر سیلونه وي هغه موږ organism وایو نو اوس هغه organism چې هغه څه نه جوړي single cell یو سیل نه جوړي مطلب یو سیل نه جوړي هغه موږ څه وایو هغه ته موږ وایو سیل یونیسیلولر ارګنایزیشن ټول نول خو تاسو ته دا پته ده چې سیل څه ته وایي سیل موږ ډسکس کړی دی چې سیل موږ سره د لیوینګ ارګانیزم یو څه ده یو اهم مطلب یو یونټ ده یو اکایي ده د لیوینګ ارګانیزم څومره هم لیوینګ ارګانیزم دي که هغه پلانټس دي انیملز دي مایکرو ارګانیزم دي دا ټول یو سیل نه اولنې جوړ دی څه د یو سیل نه جوړ دی چې هغه موږ څه نوم ورکړو سیل او دا سیل چې جوړ ده د موږ سره سیل ارګانیلز نه جوړ دی لکه موږ سره یو سیل ده دا موږ سره یو سیل ده دې ته موږ څه وایو مطلب دا سپوز انیمل سیل ده د انیمل سیل کې موږ سره دننه نیوکلیس دي دغه شانتې موږ سره ارګانیلز دي څه دي موږ سره ارګانیلز دي دا موږ سره دې ته موږ څه وایو دا چې کوم ارګانیلز ما جوړ کړو دا ارګانیلز راجمع شي یو سیل جوړ کړي دا موږ د نیکسټ ټاپک کې موږ ډسکس کوو د لیول اف بایولوژیکل ارګنایزیشن دی باندې به ټول ځان پوهیږو چې ارګانیلز څنګه جوړیږي سیل څنګه جوړیږي نیکسټ ټاپک کې موږ دا ډسکس کوو خو موږ سیل نه ځان پوهولو چې سیل څه ته وایي سیل دی لیوینګ ارګانیزم یو بیسیک یونټ ده نو اوس چې هغه ارګانیزم چې هغه سنگل سیل نه جوړي مطلب and the organism made from a single cell is called unicellular organization چې موږ څه وایو unicellular organization وایو دا او چې د unicellular د کوم single cell all life activities are controlled by the single cell چې څومره هم د single cell activity دي لکه موږ ویلی دي چې respiration کا digestion extraction reproduction څومره هم چې د سنگل سیل څومره هم چې د سنگل سیل اکټیویټیز دي څومره هم کارونه دي هغه په خپله څه کوي ټول د سنگل سیل کنټرولوي دا څه دی کیپیبل مطلب چې دغه دا صلاحیت لري چې د څومره هم اکټیویټي دي د سنگل سیل کنټرول کړي لکه څنګه ریسپیریشن موږ به وایو ریسپیریشن هغه عمل دی چې دې کې موږ سره انرژي څه کېږي موږ ته راکوي او دغه شانتې ډایجیشن چې موږ فود وخورو ډایجست شي ابزارب شي دغه هم په دې کې په سنګل سیل کې کېږي ایکسریشن چې مطلب ویسټ میټیریل باډي نه بهر کول ایکسریټ کول دا ایکسریټ همداسې ریپروډکشن دی نو دا ټول اکټیویټیز په خپله څه کوي سنګل سیل کنټرولوي نو موږ وایو یونیسیلولر ارګنایزیشن مطلب چې سنګل سیل نه کوم یو هم ارګانیزم جوړي یو سیل نه چې کوم ارګانیزم جوړي هغه ته موږ څه وایو سمپل یونیسیلولر ارګنایزیشن دی
موږ سره بل دی د colonial organization. colonial organization څه ته وایي؟ many unicellular organism lives in the form of colony are called colonial organization. ډېر unicellular organism کوم unicellular organism دي دغه many unicellular organism یو ځای باندې مطلب یو کالوني کې چې ژوند تیروي، یو کالوني یو ګروپ کې یونیسلر ارګانیزم چې ژوند تیروي هغه ته موږ څه وایو؟ کالوني ارګنایزیشن. سمپل مطلب کالوني څه ته وایي؟ کالوني موږ سره چې مطلب ډېر یونیسلر راجمع شي یوه کالوني جوړه کړي هغه ته موږ څه وایو؟ کالوني ارګنایزیشن. لکه موږ په پښتو کې هسې عام الفاظو کې ووایو چې کالوني، لکه ډېر کورونه یو کور راجمع شي یوه کالوني جوړه کړي. نو دغه شانتې یونیسلر ارګانیزم مطلب یو چې کوم سینګل یونیسلر ارګانیزم دی هغه راجمع شي په یو ځای باندې څه کوي؟ ژوند تیروي. نو یو مطلب یوه کالوني جوړه کړي هغه دی کالوني ته موږ څه وایو؟ کالوني ارګنایزیشن. each unicellular organism lives on life. مطلب څه شو؟ چې د کوم د colonial organization مطلب د کوم organization ده چې په دې کې unicellular کوم ګروپ ده دې کې یو unicellular organization د خپل لایف ده. مطلب دا شو چې and does not depend on other cell. په بل سیل باندې ډیپینډ نه کوي. دوی هر یو سیل هر یو یونیسلر خپل کار دی، په بل باندې ډیپینډ نه کوي. لکه ولوکس ا گرین الجی دا موږ سره سره دا موږ سره یوه گرین الجی دا ولوکس څه دا موږ سره یوه گرین الجی ده چې دا په څه کې وي؟ واټر کې وي، په اوبو کې. دا موږ سره په اوبو کې وي. دا گرین الجی موږ سره دا څه شو کوي؟ دا موږ سره کالوني ارګنایزیشن شو کوي چې مطلب زه تاسو ته سټرکچر جوړ کړم چې دا موږ سره اوس سره یو ولوکس ده چې په دې کې مینس کې موږ سره یونیسلولر سیلونه دي. څه دي؟ مثال کې طور دا یونیسلولر سیلونه دي. دا څه دي؟ یونیسل او دې په خپل مینس کې مطلب څه انټریکشن نشته. دا په دې باندې او دغه مطلب په دې باندې دا شی یو بل باندې ډیفینډ نشته. د هر یو سیل خپل ځان ته کار دی. په مطلب په د یو کالوني کې د کوم کالوني ارګنایزیشن دی مطلب دا ټول چې دا موږ سره سره یو کالونیل ارګنایزیشن ده دا یو بل باندې ډیفینډ کوي. د خپل کار دی مطلب هر یو سیل خپل لایف او خپل اکټیویټي کنټرول کوي. پس کې کالوني ارګنایزیشن کې دې ته موږ څه وایو؟ کالوني ارګنایزیشن. مثال کې طور پر موږ سره څه ده؟ ولوکس ده. نو موږ سره هنډرډس 100 ولوکس سیل چې کله راجمع شي هغه موږ سره یو سمال ولوکس جوړوي. څه جوړوي؟ سمال ولوکس جوړوي. یو سمال څه جوړوي؟ ولوکس جوړوي. نو چې هنډرډس ولوکس سیل راجمع شي څه؟ یو سمال ولوکس جوړوي. مطلب دا اوس سره یو هنډرډس ولوکس سیلونه دي. موږ کم جوړوي خو هنډرډس ولوکس سیلونه دي. دا موږ سره یو سمال ولوکس مطلب یوه سمال کالوني شوه. د سمال کالوني ته موږ څه وایو؟ ولوکس. مطلب یو سمال ولوکس. دې ته موږ څه وایو؟ کالوني ارګنایزیشن. سمپل کالوني ارګنایزیشن څه ته وایي؟ چې موږ سره یونیسلولر راجمع شي یو کالونیل فارم کې اوسي هغې ته موږ څه وایو؟ کالوني ارګنایزیشن. بل ارګنایزیشن دا موږ سره دریم نمبر د سیلولر ارګنایزیشن هغه موږ سره دا ملټي سیلولر ارګنایزیشن. د ملټي سیلولر ملټي مطلب مینی، سیلولر مطلب سیل، مطلب څه شو دی نه؟ ملټي سیلولر ارګنایزم آر میډ فرام مور دین ون سیل. یو نه زیات مطلب مور دین ون سیل څه مطلب؟ چې یو نه زیات سیلونه راجمع شي هغه موږ سره څه جوړ کړي؟ ملټي سیلولر ارګنیزم. ملټي سیلولر ارګنیزم یو نه زیات مطلب دا شو چې یو نوي دوه نوي مطلب یونیسلولر هم نه کالونیل هم نه چې ډېر سیلونه راجمع شي څه جوړ کړي؟ یو ارګنیزم جوړ کړي. هغه ارګنیزم ته څه نوم واخلو موږ؟ ملټي سیلولر ارګنیزم. These cell organized in the form of tissues, organs, organ system. چې دا کوم ملټي سیلولر ارګنیزم دی دا په څه فارم کې؟ ټیشوز په فارم کې. ټیشو هم سره ملټي سیلولر ارګنیزم چې ډېر سیلونه پکې وي. آرګن فارم کې مطلب ډېر ټیشو راجمع شي او آرګن جوړ کړي د آرګن فارم کې. دا شانتي آرګن راجمع شي موږ سره ریلیټډ فنکشن ادا کوي هغه ته موږ آرګن سیسټم وایو. دا شانتي نور داسې په پلانټ کې وي لکه مثال کې طور پر مسټرډ فراګ په انیمل کې او د پلانټ کې راځي. دا شانتي ډېر سیلونه راجمع شي څه جوړ شي یو موږ سره هغه ته موږ وایو ملټي سیلولر ارګنایزیشن. لکه څنګه چې موږ آرګن سیسټم یاد کړو. آرګن سیسټم کې مطلب ډایجسټیو سیسټم ده موږ سره. ډایجسټیو سیسټم
چې کوم د موږ سره ملټي سیلولر باندې څه دي مشتمل دي. دغه شانتې ارګن کې سټومک، دا شانتې هارټس، دې کې ټولو کې موږ سره څه دي ډېر سیلونه موجود دي، مطلب ملټي سیلولر ډېر زیات سیلونه مینی سیلونه چې راجمع شي مطلب یو ځای کې اوسي یو ځای وي هغه ته موږ څه وایو ملټي سیلولر ارګنایزیشن. په ملټي سیلولر کې موږ د دوه اگزامپل ډسکس کړو، یو مسترډ پلانټ یو فراګ. مسترډ پلانټ چې دا د موږ سره مزید بیا دوه پارټسو کې ډیوایډ شوی دی، یو موږ سره دی ویجیټیټیو پارټ، بل دی موږ سره ریپروډکټیو پارټ. ویجیټیټیو پارټ هغه پارټ دی چې ډو ناٹ ټیک پارټ ریپروډکشن، چې په ریپروډکشن کې څه حصه نه خالي. ریپروډکشن څه ته وایي؟ ریپروډکشن موږ سره هغه یو پروسس ده چې په دې پروسس کې موږ سره څه کېږي سیکشوال اسیکشوال ریپروډکشن کېږي، مطلب یو سیکشوالي یو اسیکشوالي. نو دغه موږ سره په سیکشوال ریپروډکشن کې څه حصه نه خالي. ریپروډکشن څه مطلب چې یو میل ده یو فیمیل دا انټربریډ چې مطلب آف سپرینګ پیدا کوي، دا یو پروسس د دې ریپروډکشن پروسس کې څه حصه نه خالي. لکه مثال کې طور پر سټیم شو، د پلانټس د پلانټ د مسترډ کوم پلانټ دی د سټیم او روټس هم داسې فارس د دې مسترډ پلانټس چې هغه په ریپروډکشن کې حصه نه اخلي. او دغه شانتې موږ سره برانچز لیوز دا شانتې ټول موږ سره څه دي د ریپروډکشن کې حصه نه اخلي. او بل دی ریپروډکټیو پارټ. ریپروډکټیو پارټ از ا پارټ ټو ټیک پارټس ان ریپروډکشن، چې په ریپروډکشن کې حصه اخلي. لکه فلاورز د مسترډ پلانټس کوم فلاورز دي دغه په ریپروډکشن کې حصه اخلي، په سیکشوال ریپروډکشن کې څه اخلي حصه اخلي. نو دا موږ سره د مسترډ پلانټ یو شارټ کټ ایکسپلینیشن و. دا شانتې فراګ ده. فراګ موږ چې پښتو کې ورته چونډخ کنسسټ اف ارګن سیستم، لکه دې کې موږ سره څه دي ارګن سیستم دي چې لکه ډایجسټیو سیستم، ریسپیریټیو سیستم، ایکسریټیو سیستم، بلډ سرکولیټري سیستم. دا شانتې ټول موږ سره څومره هم ارګن سیستم دي هغه موږ ډسکس کوو. د څومره هم ارګن سیستم دي دا موږ سره په څه کې انوالو دي فراګ کې. نو دا ټول موږ سره څه دي دا موږ سره دغه مسترډ پلانټ که شو که دا فراګ شو دا ارګن سیستم شو دغه موږ سره سیکشوال ریپروډکشن دا ټول دا چې کوم مسترډ پلانټ دا فراګ دا ټول موږ څه کې راځي دا هغه موږ سره ملټي سیلولر ارګنایزیشن. دا موږ ډېر ارګن مطلب ډېر سیلونه جوړ دي. څه دي ډېر سیلونه جوړ دي. دا موږ سره څه د ملټي سیلولر ارګنایزیشن او یونی سیلولر کالوني ارګنایزیشن. نو نن موږ څه ویل د یونی سیلولر ملټي سیلولر او دې سره سره کالوني ارګنایزیشن. نو امید لرم چې تاسو به په دې ټاپک باندې ښه پوه شوي وئ. نو نیکسټ ټاپک به موږ د بایولوجیکل ارګنایزیشن په باره کې کوو. نو تاسو موږ سره اوسئ. وسلام.